مانه سلامونه نیکی هلی احترامات تاسو درنو لیدون کو توڑان لکوما زه میلاد حمیدی د محمد شاید دیو جلال آباد انار سنتر یو تن تک انکه پدی هلی چه ده صحت جامع پتن ولری تاسو تب احترام معلومه ده چه پدی اللہ سو درنه این کال طول تاکنه ده حمل پشپارا سم آبانده پا افغانستان که طول تاکنه تر سر شلی نو اوم گختل ده ده طول تاکنه پارا کم چه پا افغانستان که تر سر شلی لیا ورور سر مارکا ولرو این کلمره زان معرفی که بسم الله الرحمن الرحیم زمانم فیصل تفارق زید لغمان والای کسی دون که یب دنگر هر پانتون دینجنری پانزی دلومنی کار محصل تاکنه که مبر خواقیستا بسم الله الرحمن الرحیم دار سنمخ که دا افغانستان پتمن ولی سازه دیدی مبارکی ورکم چه دا افغانستان دا ولی سمشری تاکنه پا خواقی و خوشحالی سر پای دا ورسی دیدی کم امنیتی پی خواب که من سرانه غلده چه تاکنه یو ملی پروسه دا نما هم پټاکونو کې برخه واغسته او د خپل د خوښې وړ کاندید مې رای ورکړه. ګران ورور د نتیجه کونو ناراضي وي او پټاکونو کې شفافیت څومره زیار وستولې؟ د افغانستان امنیتي ځواکونو د ټاکنو په شفافیت کې ډېره ونډه لرله. د امنیتي ځواکونو ټولې امنیتي پیښې کنټرول کړې وې او هیڅ کوم امنیتي پیښه منځته رانغله. موږ د امنیتي ځواکونو څخه ډېر راضي یو او د افغانستان راتلونکی د همدوی په لاس کې ده او د افغانستان ټاکنې د امنیتي ځواکونو په موجودیت کې په خوښۍ سره ترسره شوې. هغه امنیتي ګواښونه چې اوازه یې وه هغه ټول رد کړه امنیتي ځواکونو او د افغانستان د ټاکنو او د افغانستان د ټاکنو امنیت یې په خوښۍ او په خوشحالۍ سره ونیو او د افغانستان دغه ملي پروسه په خیر سره سرته ورسېده. ګران ورور هغه شخص چې د افغانستان خلک غوښته د ټاکنو خپلواک کمیسیون هماغه شخص بریالی اعلان کړه. دا چې ډېر خلک د افغانستان د ولسمشرۍ د ټاکنو لپاره نوماندان وه نو هر شخص خپل پلوي ته رایه ورکړله او افغانستان خلکو چې هغه شخص غوښته تر څو پورې خو نهایي نتیجې نه دي اعلان شوې. خو زه متعقین یم چې هماغه شخص چې د افغانستان خلکو یې تمه لرله انشاءالله هماغه به د افغانستان راتلونکی ولسمشر وي. ګران ورور آیا په ټاکنو کې درغلي په پراخه کچه وه که نه؟ دا چې د افغانستان په ځینو ولایتونو کې امنیتي ستونزې او امنیتي ګواښونه یوه جدي ستونزه ده نو موږ دا نه شو ویلی چې د ټاکنو په خپل د افغانستان په ټاکنو کې کومه درغلي ونه شوه. د افغانستان په ډېری ولایتونو کې امنیت نشته دی نو په هغه منطقو کې چې امنیت نه وه او زورواکو به کوشش کړی وي چې د شفافیت د ټاکنو شفافیت له منځه یوسي او د خپل د خوښې وړ نومان په ګټه کار وکړي. آیا د افغانستان که چیرې د افغانستان ټاکنې دوهم پړاو ته لاړ شي تاسو پیغام کمیسیون مستقل انتخابات څه دی؟ دا چې تر اوسه پورې نهایي نتیجې نه دي اعلان شوي موږ نه شو ویلی چې د افغانستان ټاکنې به دوهم پړاو ته لاړ شي او که نه. خو دا چې تر څو پورې هیڅ کاندید 50.1 رایه نه ده ترلاسه کړې نو تر اوسه پورې معلومات نشته چې دوم پړاو ته به لاړ شي او که نه. خو که چېرې د افغانستان ټاکنې دوم پړاو ته زیز موږ پیغام او زموږ غوښتنه د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته دا ده چې په شفافیت سره راتلونکي انتخابات ترسره کړي او د افغانستانو دپاره یو ولسمشر وټاکي. یعنی تاسو هیله داره چې دغه انتخابات کې چې کومه کچه درغلي وشي او یعنی په راتلونکي انتخابات کې باید ونه شي؟ انشاءالله دغه درغلیانې چې په دې انتخاباتو کې ترسره شوې د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید دا په نظر کې ونیسي او د دې جدي مخنیوی وکړي او د افغانستان راتلونکي ټاکنې په شفافیت سره د هغه دوه مخکښو کاندیدانو ترمنځ ترسره شي او د افغانستان د راتلونکي لپاره یو مناسب او وړ ولسمشر وټاکل شي. که چیرې ټاکنې دویم پړاو ته لاړ شي ستاسو پیغام د افغانستان ولس او د افغانستان پتمن خلکو ته څه ده؟ که چیرې ټاکنې دوهم پړاو ته لاړ شي زما پیغام او هیله او ارزو د افغانستان د پتمن ولس څخه دا ده چې لکه څنګه چې مو په لومړي ځل انتخاباتو کې برخه واخیسته په دوهم ځل انتخاباتو کې برخه واخلئ. ټاکنې یوه ملي پروسه ده مه پرېږدئ چې ځینې بهرني هېوادونه دغه پروسه له ګډوډۍ سره مخامخ کړي او د افغانستان راتلونکی ته ګواښ وکړي. نو په ټاکنو کې په پراخه توګه ونډه واخلئ او د افغانستان راتلونکی په خپله وټاکئ. تاسو څخه مننه ډېره. تاسو څخه هم چېنه ډېره مننه. درنو لیدونکو دا زموږ ویډیو مرکه چې له خپل ورور سره هم کړې وو تر بلې مرکې پورې چې د ټول ټاکنې په اړه موږ تاسو ته چمتو کوو. تر بیا الله پام.